नहमदुक या मन हुवल्लाहुल मुतआल अल कबीरुल कदीरुल जलाल नुसल्लिमु व नुसल्ली अला मन ला दलील लना इल्ला हु काइदन हुज्जतन बिसुन्नतिन ताहिरा अल-मबऊसु इलल अस्वद वल अहमर कासिदन लिरब्बिल आलमीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फलम्मा बलग मअहु अस्सअय क़ाल या बुनय्या इन्नी अरा फिल मनामि अन्नी अज़बहुक फन्ज़ुर माज़ा तरा क़ाल या अबति इफ़अल मा तुअमर सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मक़ामिन आख़र लन यनल्लाहु लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मक़ामिन आख़र फस्वल्लि लिरब्बिका वन्हर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। इज्जतमंदो, नन ईदुल अज़हा दिलुई अख्तर रज़दा मुसलमानों दफारा दो रज़े दावा द खुशालाई दी यौ तवई ईदुल फितर और बल तवई ईदुल अज़हा माना वड़ू के अख्तर और लुई अख्तर। नबी अलैहिस्सलाम जे मक्के मुअज़्ज़मेना मदीने मनव्वरे त तशरीफ यवड़ो न यहूद बाल त खुशाली कोला नबी अलैहिस्सलाम ते तपोस को कविदा दे सु खुशाली हुई बागयो तवे पदे रज बांधे फिरौन गरक शो और मूसा अलैहिस्सलाम ता अल्लाह निजात वर्कड़े उदा दागी खुशाली दा नबी अलैहिस्सलाम बताओ फरमाया ज़मन इस्लाम के दो खुशालाई अकाल के दो रज़े द मुसलमानान द खुशालाई दी यौ द ईद उल फितर वही अगम इबादत सर तड़ले शिवे दा मुख के रमजान दे और बल त ईद उल अज़हा वही लुई अख्तर और आगे के हज यो लुई अमल अगब के अदा की नन मंग अवतासु च दे जाए के राजमयो दा अल्लाह फकोर के दा अजीम अरज अगमंगा मनाओ दा राजमा के दिल सिर्फ राजमा के दिल नहीं बल्कि दा ईमान कुर्बानी इताअत और द इखलास यो पैगाम मंगवर को और अख्तर सिर्फ द वखे द खड़ो नुम न दे बल्कि दलुई अख्तर दारज मंग तदा यादई इब्राहिम अलैहिस्सलाम
بے مثال قربانی دا اللہ رضا د پاره پیش کړي وا دا مونږ ته آغایات تازه کړي. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ نا د بچی سوال کړو، الله بچي ور کړو، انتہائی مینه ور سره دا الله شانو ا بچي چې کلا فلما بلغ معه السعي لار سره منډه تړلې شروع کړې د دین پکار کې دعوت. نو دې پلار دغه خوب بچي خوب کې ولید چې دا الله حکم باندې आवाज وکړو. نو هغه راز تیر شو، بل راز بیا ولید، بیا هغه راز تیر شو، بل راز بیا خوب ولید. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام خوب هغه وحی. نو بیا خپل بچی سره مشوره شروع کړه، یا بنیا انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. ای بچی تو خوب وینم په خوب کې تا لالو تما تو استارا صدا. اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام او د برمای یا ابت بال ما تو امر، بابا جسد خوب کی لیدلی نو هغه کا ستجدنی ان شاء الله من الصابرین. کدا الله خو خینو ما و ان شاء الله صبرناک ویني معنا زبدن تختم را تختم نا یا استا بکار بخفنه وی سیدا. فلما اسلم وتله للجبین، لار او دوی مشوره وکړه، خوب لیدل دے خو صرف دوی ته قتل چې دے سوئی نو بس دا سے بسٹ استاذ سملو. اب یا انہی سے دے دائنا چاڑے پہ کے خدا. فلما اسلم وتله للجبین ونادیناه ایا ابراہیم. اے دا معمولی خبر نه رکھا، بل بچے دا اللہ دین دا پارا دا اللہ پا حکم ذبح کول دا لوی عمل لے. تو اللہ تا آوازو کو ونادیناہو ایا ابراہیم، اے ابراہیم قد صدقت الرؤیا، تاخپل خوب رشتی نے کو. انا کذالک نجزی المحسنین، منگدارنگ بدلے ورکو چاہتا نیکان ہوتا. ان هذا لهو البلاء المبین. اللہ ہدایو معمولی خبر نوا دا لوی امتحانو. وفدیناہ بذبح عظیم، بیا منگ آغتا اللہ ویو عظیم قربانی ورکڑا. وفدیناہ فبدلہ کے ورک منگ دتا بذبح عظیم. علماء کی کله چې اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سملو په مارای ولا چاړ کې خدا جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تیز راغی او یو ګډ هغه پیش کو. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام وی اللہ اکبر اللہ اکبر. جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام راغی لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اسماعیل علیہ السلام چوکتل چڑے نہ پاسے چودرے او اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ دادری واڑا کلمات یوزای کړل، منگ د پاره تکبیرات تشریف جوړ کړل. د هر فرض مزنبات یو ځل اوچت یو چغنا، صرف بلند آواز چغنا، بلند آواز سره نارینه باندې او پست آواز باندې زنانه باندې اللہ دا واجب کړل. قیامت پورې سورہ مسلمانان دی، چونکہ اللہ تا دا عمل انتہائی محبوب، اللہ تا دا عمل خوخو. ابراہیم علیہ السلام دا عمل اللہ تا انتہائی محبوب او انتہائی خوخ شو. نو اللہ تر قیامت پورې دا عمل دا قربانہ په صورت کې ژوندې اوساتو.
تر قیامت پورې دا عمل الله ژوندې وساتو او الله خپل کتاب کې آخری نبی چې کوم کتاب راتو پاغي کې د هغه واقعي حالات ذکر کړل وناديناه ايا ابراهيم قد صدقت الرؤيا ان كذلك نجزي المحسنين الله ادارنګ موږ بدلې ورکو چاته اے نیکانو ته موږ بدلې ورکو نو دا قربانی نه دا هغه ابراهيم عليه السلام آیات ممتاز کو باقی الله بسارو سګي چې مونږه ذبح کو الله زمون اخلاص کوي لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى الله ته ګوره دغه غوښوم نه رسی او وینم د ساروی نه رسی الله تستاسو د زړونو اخلاص رسی مکه مشرکانو با ذبح کولا دوران د ذبح کې غوښه بیراوسا خانه کعبه سره بیدا سے او تفلا وینه به عمراله خانه کعبه سره به تفلا داسو دوباره فخر او ریا دکلاوی د پارا چې خلک وای چې پلان کې قرباني کړي را او دکلاوی د پارا دا عمل کو تو الله وی ما ته ورستا سنا د دې سارو دا وکړه راسي او د دې داوی نه راسي ما ته قرار دي تاسو اخلاص د زړونو برابر تقوا اختر مبتدا خی اصل قربانی هغه د ساروی نه دا بلکې ستاد زړه دا او اصل قربانی ستاد نیت دا او اصل قربانی ستاد د نفس دا الله دا غواړي من او تاسو نه چې مونږه د زړونو نه غرور لري کو لالچ لري کو خود غرضی لري کو دنیا پرستی هغه مونږه صفو دا الله غواړي لالچ پالاله چانه دیتا مده امید دے او غرور دے تکبر دے او دنیا پرستی دا دا بتصفا کی دا لوی اختر مونږ لدا احساس را کئی چې ابراهیم علیہ السلام د خپل بچی قربانی ورکړي نو موږ خپل مال خپل وقت او خپل خواهشات او خپل آرام دا د الله د دین د پاره قربانو دا د اختر د لوی رد دا پیغام دې موږ ته او چې څنګه موږ په دې رد باندې خوشحالي مناو نو هغه خلک باندې راو چې کوم خلک تاسو دې چې دا غي په کورونو کې غوښه نشتا دا غي د بچو نوې لباس نشتا نوې کپڑے نشتا دا غي سترګو کې د اختر د خوشاله هغه چمک نشتا هغه خلک باندې راو اختر به زمونږ ستاسو علا مکمل اختر وي چې د ټولو په مخونو باندې د اختر هغه چمک وي د ټولو په سترګو باندې د اختر هغه چمک وي نو الله مونږه په دې ورځ کې داخلي چې ابراهیم علیه السلام یو قرباني پیش کړې و یاد تازه کړي نو موږ الله نه سوال کوو چې اے الله موږ ته د ابراهیم علیه السلام غوندې اخلاص اسماعیل علیہ السلام غوندې فرمان برداری او د خپل رضا د پاره د قربانای ورکول او حوصله الله مو کې پیدا نو هغه عمل او الله تخوا نو تایس مزونو کې پرون سحر مزنا سحر نه شروع شي نو ذل حج باندې شروع شي دیار دسمه ذل حج ما ذکر مزه پوره دا الفاظ به موږ تاسو ټولو ځان له مسکو که جمع سره مسکو الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر ولله الحمد
دا اللہ دا محبوب کنا او آغا طرف تا اسماعیل علیہ السلام دا ماشموالی آغایات چونکہ قربانی زیادہ وکنا چو خوش صحرا کے پری خود دے بی بی سارا سرا بیاتے روان شوئے دے شاعتنا ورطا بی بی قتل ابراہیم علیہ السلام روان دے وَتَوَيْ إِلَىٰ أَيْنَ تَذْهَبْ یا ابراہیم چرت دے منگ چاہتا پری دے پشائے وطن قتل بیائی والا آواز ورکو پدریب دلی چی آواز ورکو ورطوی تے چرت دے منگ دے خوش صحرا کی چاہتا پری دے ابراہیم علیہ السلام نقتل بیاوت آواز ورکوی اللہ امرنا بحاظا اللہ دا تویلی اچھی دا بچے او دا بی دی خوش صحرا کے پریدا مخیراتاو کو انعام وی آو اللہ حکم دے راتا وی فضاب لا یزیعن اللہ بی بی و تویلی دا اللہ حکم دے بزا اللہ بمنگا اس خرابی نا بیزا اللہ بخرابی منگنا ابراہیم علیہ السلام تے نلار کم زائد زمزم اوبرا ہوتی دی خانہ کعبی سرا دا غزائی کی بی بی حاجرہ اور اسماعیل علیہ السلام خوش صحرا لک دک صحرا انسان پہ میلونوں پہ نظر نہ راتو لک غزائی کی پری خودی صرف لگی رباو کجوری شرمخان ڈیرو دا غزائیونوں کی صرف دا گٹو دا سی وڑا خونتے دیوالی دن لگ خونتے تاو کو اور لڑتے کلچ بی بی حاجری گرمی زیادہ اگا اوپا ختم شوی سبونا خوراکو ختم شا آغا زائی نفاسی دا او دا بل بچی دا پارا دا اوپو تاکالے کو صفا دے رامن ڈکڑا دیرائی دا آو پلا دی پلے او قتل انسان پا نظر رانگے دا صفانا بخت راکو دا شورو رو راکو دا شوی را پیائی من ڈکڑی دا آو مروا دو رسی دا مروا باندے آغا طرف تو قتل اس کو دیرائی اشتے کنا دیرائی ہواری پٹر دیرائی ہوئی آلتے ہو قتل سکنو پیائی راکو دا شورو پیائی من ڈکڑا کم زائی من ڈوالی دا اللہ تاگا من ڈا خوخلا نشنہ لائٹونا لگی دی آغا زائی با ہر نارینا من ڈوئی دا اللہ آغایات تا سکے آغا صاحبہ منڈا ہوئی اور دی بی بی حاجری آغا قربانی جو چکر دی ایوالی نو کرکار دی ہما سن آغای منڈا والی دا وزا لطلی دا غلی دا خودی لنن دا خو بچی دو پارا قتل جی انسان اونی نم اوبا چتا پا نظر راشا او چکر و نبات چی صفا ترالا بچی خوالا رالا قتل وی رامن دیکھنا چوری کا چتا سدی چراغل دا اسماعیل علیہ السلام پن دے سرالات دی اوپر آوتی دی خارے دی نتاو کا ویزم اے ٹکاو شے ٹکاو او آغازائے اللہ یو عظیم یاد قربانی زیادہ ہو کرن تو اللہ آقت آ سکتا نمم اوتاسو دا اختر دارس دا ابراہیم علیہ السلام دا اولاد او دا ابراہیم علیہ السلام چی اللہ رضا دا پارا کم قربانی پیش کردوا دا غیاد ممتدارس تازہ کئی چی گوئے تاسو قربانو تتیار شئی کے دربان دے قربانی دا صحیح دا باقی منگا دا اختر رز دا ننا نو دیکھی کچا سر زمنگا نالگی ناراستیاوا آوا ختم اللہ رضا دپا یو بالماف حدیث کے راضی کسو کوئی چی زما رزق دے فراخشی او زما عمر دے اگچی آغا دے خپل و رشتہ دارانو سر تعلق نہ کرتے او که تعلق کٹی نو آغا دے یو پتہ لگی نا انسان سٹیم کی چالا مرگ راضی اس پتہ نہ لگی دے انسان دا مرگ چی اللہ خواہتا چی اللہ رانا ناراض نہیں باقی داختر نمیاش یا داختر نسالور پینزر از مخ کی یا دو میاش دری میاش مخ کی کم و قرونو کے سوک وفات شوی اختر رز دو خوشحالای دا نہ باغی کا رضی نہ آغا کور والا بعضی علاقوں کے داسی دی آغای کٹونا پورے داختر پر ازرا پار کی اللہ کا غم صرف دری رزی زنانہ دا پارا جخاوت دی مڑ شاہ بیا سلور میاش دی اولس رزی دی او برانجنت اچھائی
کنه او زیب زینت پنه کوي ځکه خاوند دې مړ دی نور عام چې څوک ومړي دي هغوی تعزیت غمخواري زړه وي خو صرف 3 ورځې نور بیا دا ډومبې اختر دی دا دویم اختر دی چې څوک وفات شي هغه کور والا کپړې نه اچوي یاره موږ کنه دا خبرې ټیک نه دي ښه څوک وفات شوي دي بس الله دې د هغوی مغفرت نصیب کړي هغوی دپاره به موږ تاسو سوال کوو باقي د اختر فرض باندې سحر وختي قبرستان ته تلل دا ضروري نه دي فرض نه دي که څوک فرض ګڼي او ضروري ګڼي او کم کس قبرستان ته نه ځي او هغه ملامته کوي ټولې قبرونو ته نه ځي د ده دا عمل جایز نه دی قبرستان ته تلل مسلم کې روایت ته فزوروها د قبرونو زیارت کوئ ځکه تاسو ته د آخرت یاد تا تازه کوي هغه دا نه چې ورځې سره موږ خاص کړو چې صرف د اختر فرض سار ورمنډه په چې راشه مقبرې ته به ځي ایصال ثواب دپاره تلل بالکل جایز هر وخت تللی شي تخصیص د یو ورځې خامخا په دې ورځ باندې به ځم بیا هلته کې ګلونه اچول په قبر باندې یا هغه ځای کې خلاف کارونه کول هغه خواړو جایز دي کوم کورونو کې څوک وفات شوي دي هغوی ته به هم مونږ تاسو صحیح ده که نه دي باقي قرباني مو وکړه چې کومه تاسو قربانۍ ټلونه یې ټل والا تخمینا ډیرای به نه جوړوئ غوښه به تلئ که شپږ پورې شپږ ډیرای به جوړوئ که پنځه به جوړوئ که څلور یې څلور به جوړوئ بعضې پخړي هغوی تخمینا ډیرای جوړه کړي مړه بس ټیک ده که یو ته زیاته لاړه او بل ته کمه لاړه دا ستا دا عمل د سود شو په دې دې الله به رانیسي او دا تا د ګناه یو کار وکړو نو تله به راواخلې چې کوم شریک کې هغه به تلې د غوښې تلل به کېږول دغه شان بلي تلې سره به خبره کوي باقي چې چا ته ورسېده بیا مستحب عمل هغه دا دی موږ او تاسو چې کوو غوښه 3 ځایه کړو یو ځای ځان دپاره کړو یو ځای رشته دارو دپاره کړو بل ځای غریبانانو دپاره کړو دا فرض نه دي واجب نه دي یو مستحب عمل دی که څوک نه کوي الله یې بینیسي نه که څوک ټوله غوښه ځان ته پاتې کوي هم جایز ده که د چا اهل و عیال بچي خاندان کور والا زیات دي هغوی نه صدقه کوي غوښه ټوله ځان ته پاتې کوي نو جایز ده بس ټوله دې ځان ته پاتې ٹھیک شو کنه او الله نه به انشاءالله سوال کوم چې الله زمون ټول خاتمه په ایمان باندې او قدم قدم کې الله چې موږ نظر اوچتو یا قدم اوچتو الله دا ستا په مرضای او ستا تابعدارای کې اوچت کو الله نه سوال کو الله ستا په خلاف کې زمون نه قدم ونشي الله دې ما او تاسو لا د نیک اعمال توفیق نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتک یا